علیکم عزیز صاحب څنګه له خیر جوړ تاسو پښتا رحیم خان راغره زمو خواله خو تاسو پښتا مشهور ان شاء الله په مستر شانګله باندې دي او ماشاء الله خو پرور هم دي او ډېر فیمس هم دي تاریخ محتاج نه دي زمو دکان ته وزر کړ ان شاء الله زمو دکان ان شاء الله دی خو ور راړو دکان دې سره جوخ اسدنی اسدنی سره جوخ زمو دکان ده زمو لوکیشن ده دکان ته مخ کرا ده ماشاء الله دی هم زمو دکان ته وزر کړ ده ماشاء الله او مخ کیم راغلی خوش بیا راغلی عزیز جی پاسو ماشاء اللہ ڈیر پہ خصوصی ڈسکاؤنٹ بانے مجھ سے سامان ملا ہوئی کہ ان شاء اللہ داتا شکر دارش گورے اور بھی ڈیر پہ مطمئن ہے لیکن ڈیر دیکھو رہا تھا میں سبق کی رہا تھا رہا تھا دیکھو رہا تھا جسے پاس دیکھو گو رہا قسم شیئے مجھ سے ملا ہوئی گی پہ خصوصی ڈسکاؤنٹ بانے کہ تاسو گڑھائی گوارے کا میکا بغز گوارے کا شیمفان گوارے کا سابونان گوارے اور قسم بھی ہو دا مرغی پہی بنے ملے باقی بار قسم شیئے مجھ سے ملا ہوئی گی بلکل ملا ہوئی گی کہ ملاوی گی الیکٹرک سامان والے اسلام والے جوسر والے ہر قسم شی بتاستا ملا ہوگی اپ خصوصی ڈسکاؤنٹ ان شاء اللہ دم دکان دے ویڈیو ڈی رک دی ویڈیو تو دوڑ نہ چھوڑے جاتا مختصر ویڈیو تک ان شاء اللہ بیا بدل لازم برا ویڈیو شیئر ہم کئی ادا دم مل مل را غلے دے ان شاء اللہ صحیح تھا کنا ستا ستا سو ہے دی کنا زما ہدی کی لازم را غلے ما ضرور ندیر مطمئن شو ما تقریبا 30 35 گڑائی واغست نورم سامان اخلما ان شاء اللہ مطمئن شو ما پ ٹک ٹاک منی دغه دا ویډیو لیدل او ان شاء الله دا بام دا ویډیو د خپل لینک نشر کوم به هم شرکاو ماشاء الله او رحیم بھائی ته زما طرف گیفت شو او دا رحیم بھائی ته زما طرف گیفت چې نو دا رحیم او مشهور په مستر شانګله باندې دی په ټیک ټاک کې په فیس بک کې په انستګرام کې خپل چینل دی یوټیوب ان شاء الله ماشاء الله تاسو مخ کې ویلې لګر څه ان شاء الله ویډیو لازم مخ کې شیر کړئ ان شاء الله ویډیو بزا ویډیو جوړه خپل شیر کړئ